Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. English class 11. Unit number 17. Title of the essay is What You Do is What You Are. دا یو شارٹ ایسے دی. د ټایټل مطلب دی ته چې څه کې هغه ته یې. الفاظ داسې که یو محاورتن مطلب زه د دې ووایم نو کار د انسان پہچان دی. ستاسو کار ستاسو پہچان دی. دا رایټر چې دی دا خو یو امریکن رایټر دی، د خپل خلقو په باره کې یو خبره کوي، خو دا یو حقیقت دی چې زمونږ په دې ملک کې، زمونږ په دې ماحول کې هم دا ډیر یو فټ او ډیر یو د دې سره متعلق ایسې دی. مونږ که د یو انسان عزت کوو، که د یو انسان ته درون ګورو او یا یو انسان ته لکم عزت ورکو، نو دا د هغه د کار په وجه باندې. مثلا یو ډاکټر دی او یو کلاس 4 دی، نو د ډاکټر ته مونږه د د دې کار په وجه باندې عزت ورکو په نسبت د یو کلاس 4 د یو نوکر. دغه شانته کې مونږه د یو انسان هغه حیثیت ته ګورو او هغه نه د پہچان جوړو او په هغه طریقه د عزت کوو. زه اکثر خپل سټوډنټانو ته داسې خبره کوم چې په دنیا کې دا زمونږ ماحول چې دی په دې کې د هیچ چا نه عزت مه غواړئ، خو که تاسو غواړئ چې یاره زما یو عزت جوړ شي، زما یو حیثیت جوړ شي، خلق ما ته سلام کوي، نو ځان له داسې یو مقام جوړ کړه چې خلق تعالی عزت درکړي. او که چېرې دغه نه وي نو بیا بس یو عام انساني، نو د انسان هغه ذاتي حیثیت چې دی چې دا یو انسان دی یا دا یو فلانکی دی په نوم باندې ته ووایې، نو دا پہچان ستاسو نه دی. د دې ایسې اصل هغه مین تیم دا دی، بلکې تاسو چې څه کوئ دا تاسو دقه یئ. ریډینګ ته راځو. وایي we unlike people almost everywhere else in the world tend to define and judge everybody in terms of the work they do. We یعنی منگ سکار کو unlike people almost everywhere else in the world، د دنیا د نور خلقو برعکس. د دې وی نه اوس دیز طرح شو، نو خبره دغه جمله معترضه پکې راځي، د دنیا د نورو خلقو خلاف مونږ دا خبره کوو. وی ټین زمونږ عادت ته ټو ډیفاین چې مونږ تعریف کو، ډیفاین کو او اندازه ولګو د هر یو کس ان ټرم آف د ورک، د هغه کار په مناسبت سره د ډو چې دوی کوي. اسپیشلی او خاص طور باندې کم کار سره مونږ د دغه مقام جوړو. اسپیشلی ورک، خاص طور باندې هغه کار پرفارمډ فار پے چې دی د پے د پاره کوي، معنی د ارننګ د پاره چې کوي. یو ډاکټر دی، دا ډاکټر چې دی هغه که هر پیشه ده، خو موږ که دې ته وګورو نو د دې شاته مقصد چې دی هغه پیسه ده، پیسه ګټل دي. بیا مثالونه ورکوي. چارلی از ا ډاکټر، سیم از ا کارپینټر، میری ایلن از ا کاپی رائټر ایٹ ا سمال ایڈ ایجنسی، په یو سمال ایڈ ایجنسی کې. It is as دا وای داسې دا if by defining how a person earns، وای دا داسې دا چې موږ دا ډیفایننګ څنګه کوو چې په څه طریقه باندې یو کس ارننګ کوي، ګټه کوي، پیسې ګټي. او څه شی پې دا یو کس پې ارننګ کوي؟ his or her rent money، خپل رنټ منی. معنی دی چې کمی پیسې د خرچ مرچ او څه پیسې دي دغه د لپاره یو رنټ منی دی چې د کم طرف نه داره پیدا کوي، دا د پہچانی. وی ویلیډیټ، موږ تسلیمو او ریجیکټ یا مسترد کو دیٹ پرسنز ایگزیسټنس، د دغه کس هغه خپل وجود موږ مسترد کو، خو د دغه کار ته ګورو. تھرو د ورک اینڈ جاب ټایټل،
د ورک او دغه د کار دغه ټایټل یعنی ډاکټر انجینیر دا ټایټلز اف د جابز دي کنه. نو د دې ترو منګه څه کوو وی ایوالویټ منګه اندازه لګو د ورث اف د لایف اټیچډ یعنی د هغه ژوند قیمت چې دې سره اټیچ د دې کار سره. سویپر دی نو مطلب منګه سویپر نوم چې اور یو کس خپل ډیفینیشن کوي په یو خم محفل کې ناسته وي زه سویپر یم بس منګه د ټول ژوند د دې سره اټیچ کو چې دی به صحیح مړه خو غس قامن وي. Larry is a laid off auto worker. Laid off auto داسې ورکر ته وایي چې ټمپرری عریضي غونده کي مطلب یو کس ځان سره دی په کار باندې علي او داسې ورته ووایي چې وروره کار ما سره وجو صحیح ده که نه جو ته به ځې. Tony is a retired teacher. Sally is a farmer. Showgirl یعنی شوګرل خو پیژنئ که نه چې کوم دغه شوګرل ده مطلب مختلف ایڈورټایز د پاره یو څه د پاره بل څه د پاره کار کوي. اینڈ بلیک جیک ډیلر فرام ویګاس دا ویګاس نه یو ډیلر دی. It is as دا داسې دا if by learning that a person currently earns یعنی چې موږ ته دا لرنینګ وشي چې موږ ته دا پته ولګي چې فی الحال کرنټلی دغه سړی is نګټي په یو جاب کې جاب وسره نشتی. and maybe یو داسې هم کېدی شي وایي hasn't earned any money چې دې سړي نه ده ګټلی څه نه دی ګټی نه ده کړې پیسې نه دي ګټلي at a job for years یعنی د یو کار نه د هیڅ نه دي ګټلي کلونو یعنی ډېر کلونه. نو چې فرض کو یو کس دی جاب لیست دی کار ورسره نشتی د کار نه دی پیسه نه ګټي نو وی assign that person to limbo منگ دغه کس حواله کو سی شي ته لیمبو ته. لیمبو اصل کې دا خو یو ریلیجیس غونډه کې ټاپک دی چې منگ لیمبو دی ته وایي چې نه نیګیټیو وي او نه پازیټیو وي. په اصل کې ریلیجیس ټرم د لیمبو دا دی چې عیسایت کې داسې کم کسان چې بیپټایز نشي او هغه مرګ دغه هغه مړ شي نو موږ وایو دی لیمبو ته لاړ یعنی د بیپټایزیشن نه دی شوی خو ماشوم دی که نه په بل یو طرف باندې لاړ. یا موږ مسلمانان وایو دا نور خلق چې لکه اوس ناګناه ماشومان دي د نورو خلقو نو دا به جنت ته ځي که دوزخ ته ځي نو د جنت او دوزخ په منځ کې یو ځای دی اعراف ورته وایي یعنی دی به هلته کې ځي. نو داسې یو کس چې نه نیګیټیو ځای ته لاړ او نه پازیټیو دا هېڅ شی نه دی نتھنګ دی مونږ داسې ووایو. at least for the present یعنی موجوده حالاتو کې we define such non-employed person in term of their past job history. نو که فرض کو فی الحال ورسره کار نشته نو بیا مونږ داسې نان امپلایډ کسان چې نه د هغه په کم حیثیت باندې چې مخکې د کم تاریخ دی د پاست جاب د ماضی د کار نو په هغې باندې مونږ دی ډیفاین کوو. this seems peculiar to me وایي دا ما ته عجیبه غوندې ښکاري دا رایټر وایي people are not cast in bronze خلق نه اچولی کیږي. کاسټ ان برونز مطلب دا دی چې موږ وایو یاره دا سړی په څه طریقه جوړ دی یعنی موږ د دې سړي حیثیت داسې نه جوړو بیکاز آف جاب دغه کار په وجه دی هولډ چې د دوی سره دغه کار یي ار ونس هیلډ یا ورسره پخوا و. ا ریټایر ټیچر فار ایگزامپل مثال په طور باندې یو ریټایر ټیچر دی می سپینډ ا لاټ اف ولنټیر ټایم دی به زیات ولنټیر ټایم ورکوي ورکینګ ود هینډیکیپډ چلډرن چې دی به کار کوي دغه معذوره ماشومانو سره ار ریزینګ منی یا فنډ جمع کوي. فار لویل آرډر اف هایبرنیټینګ هیبسکس یعنی دا یو سوشل اداره ده چې ته د دې لپاره فنډ ریزینګ کوي. دیٹ اپیرنټلی ډزنټ کاونټ نو وایي دیٹ اپیرنټلی ډزنټ کاونټ دا مونږ وایي دغه وروستی چې کوم څیز کوي نو دا مونږ ته څه کار نه ښکارېږي. هو از ټوني نو دا ټوني څه شی دی یا ټوني څوک دی. ا ریټایر ټیچر ریټایر ټیچر دی. ا لیډ اف آټو ورکر دی. لیډ اف مخکې وضاحت وشو چې یعنی آټو ورکر دی. می پمپ دا ریټایر آټو ورکر دی نو وایي دی څه کار کولی شي می پمپ ګیس به پمپ کوي ایٹ ہز کزنز گیس اسٹیشن په خپل د کزن په ګیس اسټیشن کې ار سیل انسایکلوپیډیا خرڅوي په ویک اینډ کې. بټ هو از لیری لیکن دا لیری څوک دی یا څوک دا انټل اینڈ انلیس هی بیګنز ټو ورک وایي تر کومه پورې چې دی څه کار شروع کي سټډیلی اگین یعنی ښه متواتر کار شروع کي دوباره هی از لیډ اف آټو ورکر نو چې بل څه کار د نه دی شروع کړی نه دا سره
laid off auto worker دی. This is the same as saying وای دا یو شان خبره ده، دا وینا یو شان خبره ده چې مونږ ورته دغه خبرې ته څه ووایو he is nothing now. اوس هغه nothing دی but he used to be something لیکن پخوا څه شی و an auto worker و. There is a whole category of other people دغه شان د نورو خلقو categories دي who are just something چې هغه something دي، یعنی دوه خبرې شوې. There is a whole category of other people who are just something. یعنی یو خو دا nothing شو، یو دا یو پوره category ده د خلقو د نورو خلقو چې هغوی just something دي. یعنی څه هلکه موږ هم داسې وایو که نه هلکه ته څه کار کوې، څوک چا سره میلاو شي یو په انټروډکشن لکه وروره څه کاروبار کوې، بس خپل کاروبار ووایي چې د دغې نه د ده ویل یو جوړېږي چې دی something دی. نو یا څه دی دا nothing دی یا something دی. نو to be just anything is worst. دا just ټکی چې ورسره راغی بس دې ورځو کې خو بس چې دې وویل دا just معنی بس که نه، نو ته مطلب دا دی دا just anything ټکی چې دی دا worst دی، دا بدترین دی. It is not recognized by society. Society دا نه دی تسلیم کړی as having much value چې دی ته at all چې د سره د دې څه value شته. Not now نو وس دا خبره وایي تسلیم ده and probably not in the past either. او یا په پخواني په past کې هم د دې څه قدر نه دی پاتې شوی. To be just anything چې just anything یې is to be totally discounted. نو دا پکې اړو شمارلی کینی هلکه ته څه کار کې څه کار خو نه کوم جي زمړه تاړو په سړو کې شمار نه. At least for the present یعنی کم از کم چې نن سبا ته څه کار کې نن سبا at least the present موجوده حالاتو کې. There are lot of people ډیر خلق دي who are just something چې هغه just something دي مانه څه کار ورسره شته. Just a housewife وس دا ټکی شو just a housewife یعنی کور کې چې کومه زنانه خپل نور څه کار ماره او جاب او نوکري نشتی خو صرف د کور کار کوي نو دې ته housewife وایي. نو چې یو سړي خپل دا تعارف وکړو چې just a housewife یو زنانه نو بیا څه immediately and painfully comes to mind دا خبره وایي فوراً او د درد نه ډک انداز کې دا خبره دماغ ول راشي. We still hear موږ تر اوسه پورې اوري it all the time دا ټول همیشه موږ داسې اورو. Sometimes women who have kept a house یعنی بعضې وختونو کې داسې چې یو زنانه ده یو کور دی and reared 6 children او شپږ ماشومان یې ساتلي د هغو شپږ ماشومانو پالنه کوي refer to themselves ځان ته وایي just a housewife just a bum. بم معنا چې یو کور یې نشته هسې هلکه کور کې یو کس دی او هېڅ کار مار نه کوي خپل کور هم نشته دا بم دی. just a kid بس دی څه کار کوي دا خو لا ماشوم دی. just a lady بس یو زنانه ده نو یو بوډا دی نو یو سټوډنټ دی یو پنک دی پنک هم دېس کس ته و چې څه کار یې نه or something or some other یا داسې نور. you can probably add to the list دغه یعنی داسې نور شو نه که نه لکه دا سره دی خو ماشوم دی دا بوډا دی دی بس بیګ لیډي ده نو داسې نور هم تاسو د لیست ته شاملولی شئ. The just category contains present none earner. دا just ټکی چې ورسره دی دا کومه کیټیګري ده وایي دا بس چې دوی سره نن سبا څه کار نه یعنی موجوده ټایم کې دوی سره څه کار نه. People who have no past job history یا دا هغه خلک چې مخکې ورسره هم څه کار نه highly valued by society and people whose present jobs are on the low. یعنی people who have no past job history highly valued تاریخ یعنی زیات ویلیو هغه خلقو له ورکوي دغه سوسایټي نه and people whose presently jobs are on the low یعنی چې یو سړی دی فکري کې لږ پیچیدګي شته خو and people او هغه خلق whose present jobs چې د هغوی موجوده کار صحیح یعنی لو طبقې والی کلاس 4 دی یو بل معمولی غونده کې خبره جاب کې دی. end of pay نشتی که نه end شوی دی تنخواه ختمه شوی ده and prestige scale او یای prestige یعنی داسې عزت والا سکیل نه دی که څه دریم سکیل مې دی پنځم سکیل مې مړه چې 17 نه بری دا ښه سکیلونه دي مطلب داسې چې prestige سکیل دی. a person can be just a cab driver یو کس کیب ډرایور کېدی شي
مثال په تور باندې are just a janitor یعنی جانیټر او موږ به ورته ووایو دا واچمین یا ګارډ چې کوم دروازه باندې ولاړي. No one is you are just a vice president. وای داسې خدای جست بس صرف دغه مړه صرف یو چوکیدار غم دی صرف دا شی دی خو داسې چېرته نه کېږي چې موږ دا جست a vice president دی دا بیا سړي ته بله شانو دا ښکارېږي. However we are supposed to be classless society. وای موږ داسې وایو چې مړه موږ یو classless society ګڼلی شوي یو but we are not. لیکن داسې نه ده. We do not recognize a titled nobility. موږ titled nobility هم نه recognize کوو هم هغې نه تسلیمو. We refuse to acknowledge dynastic privilege. یو سړی ویلی که څوک دی دا د شاهي خاندان سره د تعلق دی ډایناسټک پریویلیج دا دی یعنی د والي صاحب د کور مې دی موږ داسې ووایو فرض کو یا دا د باچا صاحب دی یا دا د پرنس پخوا چې کوم بادشاه تیر شوی دی د هغه ډایناسټي سره د دې تعلق دی نو وایي دا هم موږ د دې نه موږ انکار کوو بټ وی سرټنلی سیپریټ د ویلیوډ. لیکن دا خبره وایي یقیني ده چې موږ ویلیوډ خلق چې دي دا د ویلیو لیس خلقو نه جدا کوو and it has a lot to do with job او د دې زیات تعلق د څه شي سره دی د جاب سره دی امپورټنس یا د دې دغه اهمیت سره دی. یو سړي اهمیت څومره دی مطلب د دې جاب اهمیت یې څومره دی. تاسو که سوچ وکړئ لکه یو کس دی که نه چې مثال په طور جاب یې څومره دغه دی لکه زمونږ خلق چې دي د یو د دې معمولي غونده کې یو پوسټ دی فرض کو د ریډاکټر سره چې دا بهر ناسي د خلقو له نمبر یې ورکوي دا هم یو جاب دی که نه خو د دغه سړي زیات خلق خاطر تواضع کوي او ګوري ورته چې یاره دا دغه دی دا دی به ماله که چې د نمبر راله مخکې کي. د ډي سي سره ګارډ دی هسې خو ګارډ موږ سپک ګڼو خو بیا دی سره هلکه که په دې ډي سي باندې زموږ څه کار راشي نو دا ګارډ چې دی یا د ده د چوکیدار د ده د واچمین دروازې باندې چې کوم دربان ولاړ دی نو د ده هم بیا ډېر عزت ورکوو نو د ده د امپورټنس د څه شي سره دی د دغه جاب سره دی آر پرسټیج یا د دې دغه عزت سره دی وی اټیچ ټو دیم چې دغه کار ته موږ اټیچ کړی. It is no use arguing. وای د دې څه فایده نشته چې موږ په دې دلیل بازي کوو whether any of this is correct or proper چې کوم یو په دې کې صحیح دی یا برابر مناسب دی. rationally it is silly. عقلي طور باندې خدا یو بیوقوفتوب دی. That is our system. دغه زموږ سیستم دی به هر حال and we should not only keep it in mind او موږ ته صرف دا خبره په ذهن کې اچول نه دي پکار. We should teach our children موږ ته خپل ماشومانو ته تعلیم ورکول پکار دي how it works چې دا کار څنګه کوي یعنی دا د دې عهدو دا تقسیم کار څنګه کوي. It is perfectly well دا خو ښه خبره ده وایي to want to grow to be to want چې موږ دا خواهش وکړو to grow چې یعنی داسې growth زموږ وشي to be ته موږ څه وایو چې څه شی grow شي to be a cowboy or nurse چې یو ماشوم دی چې cowboy شي. cowboy معنی چې ساورو مورو کسب کوي ساوري ساتي یا نرس شي. kids should know ماشومانو ته دا خبره پیژندل پکار دي به هر حال that quite apart from earning potential یعنی د دې earning potential سری چې یو سیز کې د ګټې چانسز څومره دي وای د دغه خبرې نه علاوه د کیټل بریډر از مچ مور ریسپیکټډ د کم کیټل بریډر چې دی وای دا زیات د عزت حقدار دی دین د هایډ هینډ یعنی د یو دیاړي مار نه مطلب یو سړی دی د خپل کنډک دی خپل څاوري ساتي نو دا هایر هینډ خو داسې کس ته وایي چې تا د ځان دپاره په دیاړۍ نیولی یو کس چې یاره ستا ریزي مزدور شانته کې به ورته مونږ ووایو نو وایي د دغې نه دا کیټل بریډر ښه دی. د ډاکټر ګیټس الاټ مور ریسپیکټ ډاکټر ته زیات ریسپیکټ حاصلیږي او توجه ورته حاصلیږي د نرس نه. آی تھنک سم انتراپولوجسٹ اٹ ټو سټډي وای زما سوچ دار زما خیال دار چې انتراپولوجسٹ ته پکار دی چې مطالعه وکړي او ان کیټالاګ سیستم زمونږ د دې ان کیټالاګ مطلب دار چې دا بې ترتیبه سیستم چې دی اف ایوارډینګ ریسپیکټ چې مونږ ایوارډ کوو ریسپیکټ عزت ورکوو او فرق کوو to each other د یو بل سره based on job چې د هغې بنیاد په جاب باندې we hold چې زموږ سره هغه کار وي where does a vice president نو بیا به موږ کوم ځای چې وایس پریزیډنټ دی
پروډکټ پلانینګ معنی چې مختلف سیزونو پلانینګ کوي کنه فټ ان دا به مونږ کم ځای کې دا وایس پریزیډنټ په کوم کیټیګري ته اړو دا پروډکټ پلانر چې دی به کوم کیټیګري ته اچو is that better than vice president یعنی دا پروډکټ پلانینګ چې دی نه دا وایس پریزیډنټ نه زیات غوره دی سیلز ان پبلک کانشیسنس مطلب دا دی چې که تاسو فکر کړی نه خلک لکه وایي چې یاره دوکانداري چې دا په ښو اخلاقو باندې کیږي یعنی د یو سړي سره خوږې خبرې کوي عزیز پې ګران خرڅ کړي داسې دې ته مطلب دی سیلز ان پبلک کانشیسنس آر انکانشیسنس یعنی یا داسې ده چې یعنی هغه له دوکه ورکول یا داسې خو دا خبره ټوله څه په اخلاقو باندې په ژبه باندې داسې خوږې خبرې کول او بیا په هغه باندې نو دې ته وایي سیل ان پبلک کانشیسنس یا انکانشیسنس رایټر ان ډیډلی ډاټ معنا موږ به وایو نتھنګ ډیډلی ډاټ معنی چې څه خاص څیز نه وي وایي رایټرز چې دي دوی خو څه داسې خاص څه نه ګټي بټ آی سسپیکټ لیکن دی وایي زما دا شوبه ده دے آر هیلډ ان هایر اسټیم خو دوی ته زیات عزت ورکولی کېږي دین ویل دی راک میوزیشن د هغه کس نه چې هغه یو ښه مالدار راک میوزیشن موسیقاري دیٹ از اف everybody older than 40 gets to vote that is وای مطلب دا دی چې هر یو کس چې د 40 نه عمر په پورته دی نو دته د دې لپاره یو ووټ کول پکار دی how do we decide موږ څنګه دا فیصله کوو which jobs have great value چې د کم کار قدر و قیمت عزت زیات دی and therefore the job holders او دغه شان د کې جاب هولډرز چې دي are wonderful people دا wonderful people دي یعنی وایي موږ به دا څنګه فیصله کوو چې په څه طریقې باندې کم یو کار ویلیو والا دی یا کم یو جاب هولډر چې دی نو دا بس wonderful دی معنی عجیبه دی لوی دی وای is someone who builds shopping centers یعنی یو کس دی چې دی شاپینګ سنټر یې جوړوي called an entrepreneur دته انټرپرینور وای while someone who builds دا سټکې دی یعنی خو دغه ستاسو کتاب کې سټکې یو دغه وګورئ چې دی دا سیزونه جوړوي نه هغه ته کنټریکټر وای I have no answer to any of this د تیرې خبرې چې وای جوړې شوې نو وای زما سره خو د دې جوابونه نشتی دا راي I have no answer to any of this یعنی دا لپاسه کومې خبرې چې وشوې که نه چې څه شي له ویلیو ورکو نو رایټر وایي چې ما سره د دې خبرو څه جواب نشتی یعنی تا موږ ته پې دا سوچ پکار دی که نه چې آیا دا موږ ټیک کوو غلط کوو نو وایي ما سره جواب نشتی بټ وی مایټ تھنک لیکن شاید چې موږ به دا سوچ کوو اباؤٹ د فینامینن د هغه ماحول متعلق د نیکسټ ټایم یو بل وخت وی آر ټیمپټډ نو موږ به بیا ټیمپټ شو موږ به مجبوره شو ټو فاون اوور سم سټرینجر چې کنفیوز شو د یو ناشنا کس په باره کې because we find out ځکه چې موږ ته بیا پته ولګي he happened to be a judge چې دا خو جج و بیا داسې مطلب دا یو کس سره موږ مخکې میلاو شوي یو په خبرو اترو کې موږ ورله ریسپیکټ نه دی ورکړی نو بیا به موږ څه شو کنفیوزډ به شو چې لکه دا خو جج و or next time we catch ourselves discount the person worth of the garbage collector یا وای داسې کیدی شي که نه چې بل ټیم موږ څه وکړو چې په خپله باندې موږ یو سړی ډسکاونټ کړی ډسکاونټ کول مطلب دا چې موږ یې په نه سړو کې شمار کړو د پرسن ورث آف د ګاربیج کلیکټر چې د هغه متعلق څه چې ګاربیج کلیکټر کباړونه مړباړونه چې راغونډی د هغه او بیا دغه چې دی نه دې ځینې اصل کې دا ټوله خبرې خپله وکړه بیا یې ځان هم خپل یو کوسچن وکړو چې کیدای شي موږ یو داسې کس له عزت ورکو یا یو کس داسې بې عزته غونده کې وګڼو چې هغه بیا پې وروسته موږ څه شو کنفیوزډ شو تھینک یو